مفتی سردار علی حقانی صاحب شہید رحمۃ اللہ علیہ داغوی رور دل تک را سرے دے سات خبر خطا سو رہے دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاد سنامہ سنگھ زما افتخار نم دی مفتی سردار علی حقانی صاحب زو داغا نکشر رو رہے ما داغوی نکشر رہے دار تو ہے جی افتخار بھائی مفتی صاحب ستار اور ہوتا سے جمن کو مرور ہو چونکہ ستا سر پکور کیو پہ علاقہ کیو داغوی دا شخصیت یو سو خبر چگا منگ تنی معلوم یا کتن کو تلک زمنگ ہوا ہے بس داغو خنسیتونه مسائل ډیرو لکه په ممبر چې بو درې دنو ډیر بو خداغه ما ته دغه یو نصیحت چې خدمت د علما او خدمت او اصلیت کې زه خو خیر او عالم نیمه مفتی نیمه خو لکه هغه چې کوم هغه نصیحت د علما او خدمت نو هغه ما ته ډیر سو خو ډیر سي مال راکو او بل خدمت یو د علما خدمت شو یو د عام عوامو خدمت شو نو زمونږ په مفتی صاحب کې خصوصیات دا و مردان ته روانو دی یو دستاربندی و زه ورسره ما ډرایوینګ کولو یو کس په موټر سایکل روانو جی و هغه آواز وکړو چې توجه توجه مفتی صاحب مفتی صاحب لکه ودرېږې ما ته مفتی صاحب ما ته وی بریک والا نو ما مفتی صاحب ته وی نه یاره هر سړی لار د هر سړی آواز وکړي دغه کې نو هغه ما ته غصه شو ما ته وی د خلکو دا چې کم دی نو د دین هغه محبت دی ما سره نو کو زه د دنه چارې داسې لاړم نو د ده زړه کې بس وه او د بس وې نو علمام راغلی وو او غټ غټ مفتیان شیخ صاحبان راغلی وو ډېرې خبرې وشوې او د مفتی صاحب چې کوم خدمات ویو نو هغه الله تعالی دې خلکو ته د جنازې په ورځ باندې ښکاره کړ نور به زه څه ویم کوم ښه بل چې کوم خلک راغلي د ما کمانه د سواد نه راغلي د باجوړ د افغانستان نه خلک راغلي جی او جی نو زه د هغه ټولو خلکو چې کوم دی نو د زړه د هغه نه مهرباني او خو زه هغوی ته شکریا وایم چې دونه هغوی راله او مونږ له یو عزت راکو او دلته کې د دنیا خلک راغلي د ما کمانه چې مونږ پیژندوم نه نه مونږ چاته رسېدلی وو کوشش دار سړی دا لکه چې یاره مونږ د مفتی صاحب ورورې والد صاحب خو لکه دومره رچ و چې چا سره زمونږ ملاقات شوی او چا سره نه دی شوی نو بس د مفتی صاحب چې کوم خصوصیات و هغه خپل ښکاره دی او ټولو خلکو مو لیدو جی تاسو مو لیدو بس قدر منو افتخار بھائی یار پردی جاڑی نو بس یار اور ہو دیو یو وی نے بھی